کله چې دې ته وګورې نو فکأی من قرية اهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها وآذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. چاپیره وګورئ کنه دې حالات ته، دې عذابونو ته وګورئ، دې قهرونو ته وګورئ. کله تا کې دا صفت پیدا شي زړه به دې څه شي، دا به نرم شي، زړه به دې برابر شي، مضبوط به شي، او د هغې نه بعد په خپل مال باندې، په خپل دولت باندې، په خپل خېټه باندې، په خپل جامو باندې، په خپل رزق باندې سوچ وکړه. خورم سا حلال دي که حرام دي، تمیز مشته که نه په حلال و حرامو کې فرق شته او که نشته دی. دې ته مه ګوره چې بل چې کوم دی ښه اغوستی دی، بل ښه خوري، بل دا کې بل دا کې، نه خپل ته وګوره چې زما دا خوښې حلال دی او که حرام دی. اوس بل به یې د هغه ښه به حلالي، ستا خوښې به حرامي، د بل ښه رزق به یي، هغه غوښه خوري هغه حلالي، او ته به دال خورې به حرامي، بل به پولاو خورې به حلالي، ته به چکني خورې به حرامي. داسې مه وایې چې یو سړی ښه خوراک کوي هغه خامخا حرامي، یو سړی خوښه خوراک کوي دا به حلالي. ته کامچور یې فرض که مزدور یې، ته د ورځې 400-500 روپۍ دیاړي اخلې، ته صحیح دیاړي نه کې، برابره دیاړي نه کې، نو ستا دا معمولي غوندې دیاړي دا حرامه شوه. یو سړی دی هغه 2 لک روپۍ تنخواه دي، ډیوټي کوي، ځان مړ کوي، رشوت نه اخلي، حرام خوري نه کوي، او صحیح ډیوټي کوي، هغه 2 لک روپۍ حلالې دي او ستا 600 روپۍ حرامې دي. لیکن بل سړی دی هغه 2 لک حالي خیال نه ساتي، 2 نه 1 کروڑ حالي، دې پکې ځان خوشحاله کوي، هغه حرامې دي. بل سړی دی 15 روپۍ اخلي، 10 روپۍ اخلي، 100 روپۍ اخلي، بس دې پکې ټیک دی، همدغه زندګي ده، دې ښه دی. بل ته مه ګوره، ځان ته وګوره. دا جامې مې اغوستې حرامې دي که حلالي، دا لباس مې حرام دی که حلال، دا ډوډۍ مې حرامه ده که حلاله، دا زه چې کوم څښاک کوم دا حرام دی که حلال. تا کې چې کله دا صفت راغی زړه به دې نرم شي، خو چې کله دا صفت در پکې نه وي زړه نرم کېږي نه، زړه به ښه سختېږي، ورځ په ورځ به سختېږي. نو ځکه قرآن دې ته سوچ وکړه، واما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا الى رجسهم، چې بیماری در پکې پرته ده دغې د حرام خورۍ، نو ورځ په ورځ به ګنده کېږي. او 8 نمبر ومن اسباب لین القلوب واتعاظها التفکر والنظر، سوچ او فکر وکړه په ځان باندې، په جهان باندې ښه سوچ او فکر وکړه. د دې وجه امام غزالي زه بار وایم، امام غزالي رحم الله فرمایي ځان دپاره یو ټیم وباسه، مراقبه خو ښه شی نه دی، پیران یې کوي، صوفیان یې کوي، مراقبه خو ډېر ښه شی دی. مراقبه دې ته ویل کېږي چې ته ځان له په دې 24 ګنټو کې کښېنه، یو 15 منټه 10 منټه کښېنه، په ځان باندې سوچ وکړه. دا خو دومره پرسکون شی دی، خو چې کله سم سړی ته کښېنې که نه ځان له کښېنې، څادر په ځان مه راچوه، خیر دی، او که څادر راچوم څه ګناه به نه وي چې ته سترګې مې پټې کړه، سترګې پټې کړه، په یو ګوټ کې کښېنه، په یو کمره کې کښېنه، جومات کې کښېنه، بهر ته وځه، یو شړ بیابان کې کښېنه، یو 15-10 منټه په ځان سوچ وکړه چې نن ما څه وکړه، څه مې وبیلل، څه مې وګټل، الله څومره راضي شو، څومره ناراضه شو. تا ته به نن پته ولګي. ته چې کله سبا نه کښېنې په دغې مراقبه باندې ستا کې به 80% فرق راغلی. ته چې بل سبا نه کښېنې ته به ټیک ټاک یې. نو مراقبه وکړه، سوچ او تدبر وکړه په ځان باندې، هسې نه چې د هغه چا په شان دی چې نن سبا کې وایي سبا له به ټیک شم، او بیا بل سبا له به ټیک شم، چې بل سبا له به ټیک شم. نو داسې نه کېږي. هر شبې گویم که پراتر کو این سودا کنم، بعضو چو پردا شود امروز را پردا کنم. وای نن وایي چې سبا له به ښه شم، او سبا له چې بل سبا له به ښه شم، او بل سبا چې بل سبا، دنیا لاړه چې ختمه شي او ته مړ شي او خبره ختم شي. نه چې کوم دی سم شوې او نه دې ځان سم کړو. داسې نه کېږي. شیخ چلي په سوچونو باندې څوک سمېږي نه. لہذا دا زندګي ده، ځان برابرول پکار دي، د خپل زړونه کتل پکار دي. ګورو دا زړونه سخت دي، قسم دې اطمینان نشته دی. پخوانو سړی پریشان شو، نبی علیہ السلام فرمایي که نه چې سړی پریشان شي، خفه شي، څه مسلې ورته راشي، مونځ ته متوجه شي. تاسو مونځ ته متوجه کېدل نه، مونځ ته چې کله ته متوجه شو ځان دې سره برابر کړی، بیا به انقلاب راولي. اوس خو ټوله دنیا مونځ ته متوجه شي، ښه چې کومه دی پریشان شي، ځکه چې د مونځ مطابق نه دی، د مونځ مطابق نه دی. مونځ مطابق که ځان د مونځ تابع که، بس بیا به کېږي. ځان د قرآن تابع که، ځان د ذکر او تلاوت تابع که، بیا به ستا زندګي سوي دا به جوړېږي. الله تعالی دې مونځونه برابر کړي، او الله دې مردگانو بخښي چې کوم پاتې شوي دي، الله دې په موږ باندې رحم وکړي. وما علینا البلاغ.